السلام علیکم ګران کتونکو عبدالله شیرینی او بیا ستاسو په درنه خدمت کې حاضر یم. دا وخت منګوره نشاط چوک کې موجود یم. څنګه تاسو ته معلومه چې تېرو شویو ورځو کې چې کومه خوشګوار واقعه مخې ته راغلې وه سی ټي ټي کابل کې چې کومه دھماکه شو وه په هغې وجه باندې تقریبا 18 کسان باندې شهیدان شوي دي او دغه همدې پکې د 50 نه سیوا خلک په هغې زخمیان شوي دي. نو په هغې حوالې سره پرون هم دلته د سوات قومي جرګې د اړخه احتجاجي مظاهره شوه. په کابل کې د پاڅون په اهتمامات کې احتجاجي مظاهره شوه. همدغسې نن د پاکستان تر انصاف موجود راوتي دي، هغوی دلته احتجاجي مظاهره کوي. د هغو څه غوښتنه څه مطالبه لري راځئ چې ستاسو سره هغه شریک کړم. امن کی آواز اٹھانی ہے. مجھے جو یہ دھمکیاں دیتے کہ اس کو مائنس کر دو کیونکہ یہ لوگوں کو متحد کرتا ہے، تو میں آپ سب کو بتاتا چلوں اور ان لوگوں کو جو یہ سوچ رکھتے ہیں کہ یاد رکھو میری زندگی میری لوگوں سے وابستہ ہے، میں ان لوگوں میں سے ہوں، یہ میرے لوگ ہیں، یہ میرا ملک ہے، یہ میری زمین ہے. اگر یہ بے گھر ہوں گے تو میں بے گھر ہوں گا. اگر ان کے جنازے اٹھیں گے تو مجھے تکلیف ہوگی، میرے جنازے اٹھیں گے. اگر میرے لوگوں کے اوپر کوئی میری ماں بہنوں کو کہ سب سے زیادہ کھینچے گا تو وہ مجھے تکلیف ہوگی، میرے لوگ ہیں. میں یہ برداشت نہیں کر سکتا. ہم اس لیے کھڑے ہوں گے. ہماری زندگیاں، ہماری ذہنی خوشی یہاں پہ سب کی متحد ہے. کوئی ملیشیا اور لندن اور امریکہ میں ہمارے ادارے نہیں. ہمیں ان لوگوں میں سے رہنا ہے، اس میں زندگی گزارنی ہے، ان کے ساتھ ہمارا جینا مرنا ہے. اور میں آپ سب کو بتانا چاہوں، میں یہاں سے اپنے پورے پاکستان کو اپیل کرنا چاہتا ہوں. آپ کو یاد ہوگا میں نے کہا تھا، میڈیا سے بھی اپیل کی تھی کہ آپ ہماری مظاہرے نہیں دکھاتے، آپ ہماری امن کی فریاد نہیں دکھاتے، آپ ہماری خوشحالی ترقی نہیں دکھاتے، آپ ہماری آواز نہیں پہنچاتے. کیا آپ کو انتظار ہے کہ جب جنازے اٹھائے جائیں گے تو اس وقت آپ کیمرے لے کے ہماری لاشوں کو گنے، اس وقت آپ بات کریں گے؟ کیا آپ کو لاشیں چاہیے کہ ایمبولینس میں جب لوگوں کو لایا جائے گا آپ اس وقت لاشیں گنیں گے کہ کتنے لوگ مرے، کتنے زخمی ہوئے؟ اس لیے ہمارے پاس نہیں آئے. جنازہ اٹھانے کا اور جنازوں کا انتظار مت کرے. جنازہ کیوں اٹھے میرا؟ ریٹائرڈ میجر دے میجر عادل اگر ٹویٹ کئی پرون مالا ٹویٹ کتا وی دا سواد کے چی دا پروگرام راوان دے دا دی خلقو دا پا ذہن کی دی چی دا سوادیان چی دی دا دیرم نرم مزاجا سادگان دوی پسند پوئی گی دا سکا دا سواد تا پار پار سی دا چلونا کئی زمان سرا زور دا داویم چی واقعی منگا سادگانیو که من پا دوی ادبار نوے، من پا خپلو مشارانو، من پا خپلو ادارو، من پا خپل حکومت زمانگا ادباری زمان بیقینی چی دو زمان سر بیمانی تو کاری شکاولے پا 2009 کے من راوتو آئی ڈی پیس شو دا دو پرینا خپل کورونا خپل جائدادونا دا هر سمن پریخو دا لارو دا مردان دا تخپایه دا نوخار پا خاورو که پراتو دا خپلو مشرانو پاینا خدا ورد امنن دا حد امننه منگا دیر سوری دا من دیر سیز دکڑا من ستاسو دا هر حرکت دا خبریو او انشاءاللہ تعالی دا سوات عوام دا سوات اولاس دا سوات قوم عربی شهده دا خپل خاوری دا پارا دا خپل دا دی وطن دا پارا دا من دس پاسانه نپری من دا خپل وطن دس پاسانه نپری دوست من بدلتا قسم پا خدای تو با پمون پمان نزای من بورد دلتا ویدی دویو من بورد دلتا زانه دا علالو خلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ من خپل وطن نپری دوست زمان پتا سنور ادبار نشلا زمان پا دے حکومتونا پا دی دارو قسم پا خدای کا ادباری نور پی در شکا والے نور زمان دے سرونو نور زمان دے سرونو سوداگانی منا کئی من دے خپل سرونو سوداگانی نمانونو من دے دا خبرم کو من دے سوات عوام دا خبرم کو
مراد سعید یو ایماندار نر غیرتی لیڈر دے من پہ فخر کو آغا مناسب دے آغا خپل خاورې د اواز صوت کړی دی دلته نن دا تقریر کوو موږ دلته راوتي یو اولنی دا علم کوو الله دعا کوو د مسلمان په حیثیت چې زه الله دعا کوم لاس اوچت کوي زه الله دعا کوم تاسو الله دعا کوئ چې موږ به دلته سیاست یو شی تکینو موږ به د دې خپلې ځمکې دپاره د سوات د قوم دپاره د دې خاورې دپاره ظالم ته به لاس اچو جابر ته به لاس اچو دا به زموږ یو ون پارټي ایجنډا وي واده ده ځکه مسله د سوات ته بیا د ملکن ریجن ده خو نن د سوات خبره ده موږ قانون منو موږ آئین منو موږ دومره قانون منو د سوات خلک چې زه به ماشوم وم هلته به اعلان وشو وی میاشت نه ده لیدلې دا مشران باید شي زه نه یم آئین وایي نو چې د دې فرض دی په کار دا ادارې دا قانون زمونږ دفاع کول په دو فرض دي او که دو د خپل خواهش مطابق آئین استعمالوي د خپل تعلق د تعلق باندې استعمالوي نو دا به خانې ناپرسان شي طاقتور به جدا شي کمزوری به جدا شي د کمزوري لپاره به ځالی بیا نو کمزوري خو بیا ډېر دي که نه بیا به څه کوي خانه جنګي به دې شروع شي او که کله هم خانه جنګي شروع شوه موږ د سوات خلک شریفانان خلک یو عزتناک خلک یو نرم خلک یو نو د دې دا مجبوره نشته چې بې غیرته نه وګورئ د سوات تاریخ پروت دی په 5 سال په جنګ کې د سوات تاریخ پروت دی د کشمیر په جنګ باندې هلته د ریډیو سیګنل شته خو بیا هلته موږ پته ده چې دا ډرامه بازي ده دوستانو ډرامه بازي نه منو د پولیس سره زموږ ابتدایان دي د پولیس کوم کسان چې شهیدان شوي دي هغه کسان د هغوی خون د هغوی وینه هغه دونه ارزانه نه ده چې هغه په ډالرو باندې خرڅ شي د هغوی وینه دونه ارزانه نه ده چې هغه د دوی په سیاسي عزایمو باندې خرڅ شي نن دوستانو نن د پاکستان د عوام وینه دونه سسته نه ده چې هغه به یو سړی راځي د هغه به خپل سیاسي عزایم وي د هغه به خپل معاشي عزایم وي او هغه به راځي او زما د خلکو مرګونه به کوي زما خلک چې دی زما بچي به یتیمانان کوي زما زنانه به کونډې کوي زما د مور به بچی بیلوي زما د خور به ورور بیلوي او دوستانو موږ به چپ ناست یو موږ چپ نه کېږو دوستانو د دا 2 میاشتو نه مراد سعید چې د دې په دې خاورې بچی دی نن هغه په کلي کې د هغه کور مخې ته اټیک کېږي دا څه پیغام دی تاسو په دې پیغام نه پوهېږئ چې چې دا په 2007 کال کې دی دلته به کورونه راوتلو او په یو ملک کې دی ټول قانونونه منظم شوي زما لپاره یو قانون د پنجاب لپاره د سیند لپاره بل قانون د پښتون لپاره بل قانون یوه خبره ورته کوم همیشه لپاره قربانیان کړي دي پښتون خوب ورکوي خو د خپلې خاورې د خپل عزت د خپل بچو د خپل غیرت دپاره ورکوي ستا د بېغیرتوب ستا د ډالر ستا د پلاستیک دپاره موږ قرباني نه ورکوو همدا ټول موجود یو کومه راکړه چې بله شوې ده کوم پولیس وروڼه چې زموږ شیطان شوي دي موږ که ګورو څوک زموږ ته ترور رامن دي څوک ته ماماد رامن دي موږ ټول د هغه بابا اولاد یو زموږ ویل شته ټول نو زه همدا دا پیغام درکوم که ته موږ په دې باندې کمزوري کوې تا ولې دا کوشش کړی تا ولې د تاڼې نه شروع کړې وه تا ولې د پولیس نه شروع کړې وه خو په هغه وخت کې د ولس او پولیس په منځ کې چې کوم ګیپ و نن هغه ګیپ ختم شوی دی نن ټول په ولاړ دي او نن خبره روانه ده که ته د سوات یو پولیس ته نقصان رسوو دا زما د دې علاقې 100 پښتنو ته نقصان رسوي ستا په سترګو کې به سترګې اچوم او دا خبره ورته کوم چې موږ
منتظر صبر کو منتظر پر استقامت تک ولرو نظام پر خاور کے دیر شهادت بودلا زمون تا مقبری بکیلی تشمتان بکیلی من مشمون ماتوان چون متوازر آتی ماکرم نالا چکلا ماتر کنگلا وقت آتایشما دلیل شما رفزنالا مپدکه کرا رسته حتی که انتر کاش پکلینی که سکتی اسپتال تر اتلانشو آتا منبا لارو کسو کاسا که پتر بلگی زیده سوکو دا امن علامت دے نو قدمی دی بازونا خونوی دی نو بازونا محترم دی او دا سواد طول پیدا آغا دا غم نا ڈک سازر پاگے باندے خور دے او دا پس خور دے چی دا سواد خلق امن غوڑی دا سواد خلق حکم منی د سواد خلق ترقی او خوشحالي غواړي دغه خلق دې د امن نه وایي د دې په جمع کې امن بل څه ته وایي دا خبره کوم ځینې خلک ملګري دي شکوک شبهات لري د سواد ولس او پولس دا د سواد محافظ دي دا واورئ ګورئ ښه دا خبره ده کوم دی پیو سے په پښپا باندې یو خبر کړی خو د هغې شل روخت کېدی شي د هغې دا هم روخ دی چې دا خلک په اشتعال کې رانه شي په دې خلکو کې یاره رانه شي او ستاسو لپاره یې ویلي چې دا شاټ سرکټ شوی دی دا یوه خبره کوم واوره خبره واوره دا خبره کوم چې دا پولیس او ولس دا د ګاډي دو پایانې دا یادو ساتئ په دې کې به خلک نفاق غورځوي ګورئ من دا آگے پولیس رو دا آگے شہداؤ دا سلام کرو کم چے پرون شیدان شیری او دا غول والدین تر صبر دعاگانے کرو امن کے حوالے سے ہو رہا ہے پرسو سی ٹی ڈی تانا قبل سوات میں جو دہشت گردی کا واقعہ ہوا ہے جو حادثہ ہوا ہے ہم اس کے پرزور مذمت کرتے ہیں سوات میں ہر قسم کی دہشت گردی کے واقعات جو رونما ہو چکے ہیں یا ہو رہے ہیں ہم ان کے پرزور مذمت کرتے ہیں ہم سوات کے لوگ پرامن لوگ ہیں ہم امن چاہتے ہیں ہماری پولیس بھائیوں پر جو بھی تشدد ہوا ہے جو بھی ظلم ہوا ہے ہم ان کی شفاف تحقیقات کے ہم مطالبہ کرتے ہیں ہمارے بارڈر پر جو سیکیورٹی فورسز ہے ہمارے امن کی ضمانت ہے سوات کے لوگ جو ہے نا وہ پہلے بھی پرامن تھے آج بھی پرامن ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی پرامن رہیں گے 2007 اور 8 میں جو ڈرامہ یہاں پہ رچایا ہوا تھا سوات کے عوام نے اس سے سبق حاصل کیا ہے یہ ابھی 2022-2023 ہے ابھی یہ مزید ڈرامے جو ہے نا یہ سوات کے لوگ جو ہے نا یہ برداشت نہیں کر سکتے کیونکہ یہاں پہ سیاحت جو ہے نا وہ کافی فروغ ہو چکا ہے اور اپنی سیاحت اور اپنے کاروبار کو مزید نقصان نہیں پہنچا سکتے سوات کے لوگ پرامن لوگ ہیں ہم کو کسی کی جنگ میں نہ دھکیلا جائے ہم پہلے بھی دوسروں کی جنگ میں ہمیں بھی دھکیلا گیا ہے برائے مہربانی ہمیں اپنے اداروں ان سے ہمارا یہ درخواست ہے کہ بس ہمیں امن سے رہنے دیں ہم پرامن لوگ ہیں اور ہم اپنے امن پہ کمپرومائز نہیں کر سکتے خمالوم یې د ځان نه ولې کم اقلان جوړوئ خمالوم خلک یې حلال شئ سوال درته کوو منت درته کوو حلال شئ زموږ نه نور لاس وباسئ او دا خلک پرېږدئ خپلو سیاستو ته خپلو الیکشنو ته چې په دې ملک کې امن راشي په دې ملک کې سکون راشي زموږ په خپل پولیس برادرۍ باندې یقین دی زمون په هغو باندې اعتماد دی زمون د دې خاورې خلک دی زمون د دې خاورې بچي دي هغه چې دی وفادار خلک دی زمون سره ولاړ دي دا زمون شوه زمون ملکان دې پولیس ته پرېږدئ دا پولیس یې تله ښه ساتلی شي د هر چا نه بهترین ساتلی شي موږ ته ضرورت نشته ستاسو